دینه مخکې د فرانس په حواله سره چې کوم کار شي وو ناغه د تحریک انصاف حکومت او تاسو په حکومت کې ناس خلک یې نو آیا مولانا فضل الرحمن سے بردی د پارس سټیپ پورته کیو دا دی قران منون کې نه دی ولی تحریک انصاف اندوانو کاپیرانو ولی دا مسلمانان نو چې نو تنقید خو دوی د اول ورځې نه شروع کو چې یاره مولا رونه وته د مولا سو کړل دا ورځې د اول نه دوی تنقید شروع کولې دا قران یوازې د مولا دی دا کم نوجوان چې تنقید کړی دی آیا دا د پیغمبر امتی نه دی د مسجد بے حرمتی شوی دا ما سره څوک د عالم دنیا چې تاسو زمونږ د پاکستان په سیمه وګورئ دغه رنګې د دغه سیکولر د پاټو نمایندګي ما سره نه ده راغلې کله چې زما په مدرسه بمباري شوې ده زه په چوک کې سرعام ولاړیم ما سره د سیکولر پاټۍ سربراه په سټیج باندې نه دی ولاړ کله چې زما د ختم نبوت خبر راغلې ده ما سره د دغه سیکولر د قوتونو هغه لیډرشپ په نظر باندې نه دی راغلی تنقید خو به خلک وروستو کوي خو دوی د اجل نه مخکې مړو شو چې د مولانا مذمت وښایې لاول وی د ملا د سیاست سره څه کار دی چې کله په ملک کې انتشار راشي په ملک کې بغاوت راشي د ملک اساساجات په ډوبېدو شي وی ملا څه شو که بالفرض اسلامي مسله راشي فضل الرحمن صاحب څه شو د ټول عالمی میډیا والا هم لګیا وي فضل الرحمن خو رونه ده فضل الرحمن صاحب د یوې پارټۍ سربراه دی په دې ملک یوازې یوازې فضل الرحمن پارټي نه ده په دې ملک کم از کم 24-25 پارټۍ دي خلک د هغې نه ولې مطالبه نه کوي بسم الله الرحمن الرحیم اختر ابو مرزا یو ماسینګه چې تاسو قدرمندو پته لګي چې په ټول ملک او خصوصا په خیبر پښتونخوا کې په هر ضلع کې د جمعیت علما اسلام احتجاجي مظاهرې چالو دي بډن کې چې کومه یو افسوسناک واقع د قرآن مجید د بې حرمتۍ په شکل کې مخې ته راغلی او مونږ عموما وګورو نو دغه حساب حادثه ډېر زیات راغلی نن ناصر امجد مولوي صاحب ولاړ دی غواړو چې هغوی سره خبرې کوو مولوي صاحب ستاسو جهان مننه کومه چې وخت هم راکړ که تاسو وکتل ډېر زیات د دې نه مخکې د فرانس حوالې سره که وګورو یا د نبي علیه السلام په شان کې که وګورو نو دغه مسلمان ملکونه چې کوم دي په یو فلټ فارم باندې هم نه راځي وخت وخت چې کوم دي دغه بې حرمتۍ کېږي په دغې حوالې سره به څه وایې جی بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو ډیره مهرباني چې تاسو قوم او ملت او عالمي دنیا ته د مسلمانانو د جذبات او د هرنګي د هغوی هغه سوچ او فکر ورسول غواړي نو یقینا دا تاسو چې کومه خبره وکړله چې زه په ځای باندې دا به حرمتي کیږي خو الحمدلله ک ګورنمنت دغه یا د هغه ملک د ګورنمنت هغه هغه بدله نه وي اغشته نو تاسو سریام لیدلې دي چې یو عام مؤمن مسلمان شهري را پاسېدلې دي د خپل پیغمبر د ناموس تفوسې کړي دي اگر که د عدالت په کټېر کې وي د خپل قرآن د عظمت تفوسې کړي دي اگر که هغه په فرانس کې وي اگر که هغه په سویډن کې وي اگر که په نور غیر اسلامي ممالکو کې وي خو الحمدلله یو عام شهري مؤمن مسلمان را پاسېدلې دي او دغه رنګې د خپل دین او د اسلام هغه جنډې بلند الحمدلله دا موږ فخرن وایو چې موږ د دین او د اسلام ټیکداران نه بلکې د دې چوکیداران یو او د چوکیدار دا حق جوړیږي چې د هغې هغه چې ته کوم منصب میلاو دی چې د هغې هغه چوکیداری وکړي نو که تاسو وګورئ الحمدلله که کله هم داسې قسم حالات راغلي دي نو موږ فخرن وایو او دا په چا احسان نه دی بلکې دا خپل ذمواري ګڼو بلکې دا د خپل ځان باندې لازم ګڼو چې کله هم داسې غلط عزائم مخې ته راځي موږ به د هغې د احتجاج د لارې نه او که موږ ته نورې طریقې اسانېږي په هغه طریقه به موږ د خپل دین او د اسلام دفاع کوو تاسو وګورئ عمدا خلک وي په دې فیسبوک او په انټرنیټ باندې لګیا وي کله چې د مسجد بې حرمتي شوې ده ما سره څوک د عالمی دنیا چې تاسو زمونږ د پاکستان په سیمه وګورئ دغه رنګې د دغه سیکولر د پاټو نمایندګي ما سره نه ده راغلې کله چې زما په مدرسه بمباري شوې ده زه په چوک کې سرعام ولاړیم ما سره د سیکولر پاټۍ سربراه په سټیج باندې نه دی ولاړ کله چې زما د ختم نبوت خبر راغلې ده ما سره د دغه سیکولر د قوتونو هغه لیډرشپ په نظر باندې نه دی راغلی زما که د مولا بیزتی شوې ده زه په دې روډونو ولاړیم او دغه رنګې ګیله په دې راځي چې کل د ملک اساساتو ته نقصان رسی نو زه دوی سره په سټیج هم ودرېږم کله چې د بجلی خلاف خبره وي زه دوی سره په سټیج هم ودرېږم کله چې د ملک د نورو اساساجاتو مسله راشي زه سرعام کلم کلا ځکه دا ملک زمونږ دی موږ د دوی خپل دفاع په خپل ځان فرض عین ګڼو موږ دوی سره په هر سټیج باندې ولاړه کوو خو چې کله د مذهب کله د دین او د اسلام او د قرآن او د ختم نبوت خبر راشي تا به په تاریخ کې نه لیدلې چې لهذا د دغه سربراهان هغه ما سره په سټیج ولاړې او ما سره اظهار یک جهدي کړی وي د دې باندې موږ د هغوی نه هم ګیله مند یو او ورځ د مخشر را روانه ده
بیا پته ولګي چې رب الفرس کم د دین محافظینو او کم مخالفینو اسنګ چې تاسو خپل بیاناتو کې هم دا خبره وکړه چې زیات تر د فیسبوک ته خلک د لارې خلک لګیا دي مزمت کې څه خلک هم اوس دا په فیسبوک باندې په تاسو تنقید کوي چې د دین مخکې د فرانس په حواله سره چې کم کار شي وو ناغه د تحریک انصاف حکومت او تاسو په حکومت کې ناس خلک یې نو آیا مولانا فضل الرحمن سے بردی د پارس سٹیپ پورته کیو نو تنقید خود وی د اول ورځ نه شروع کو چې یاره مولا رو نو ته د مولا سو کړل دا ورځ د اول نه دوی تنقید شروع کول دا قران یوازې د مولا دی دا کم نوجوان چې تنقید کړي دی آیا دا د پیغمبر امتی نه دی دا د قران منون کې نه دی ولی تحریک انصاف اندوانو کاپیرانو ولی دا مسلمانان نو چې دې په ما تنقید کوي د خپل پاټې نه د براءت اعلان ولی نه کوي او علی به مونږه تنقید منو چې کله اوس خو خبره منځ ته رالله اوس به مونږ مزید مخکې ګورو چې زموږ مشران په کم لیول باندې د دې صدې باب کوي په کومه طریقه باندې مونږ د دې روکتام کوو تنقید خو به خلک وروستو کوي خو دوی د اجل نه مخکې مړو شو چې د مولانا مذمت وښایې لاول وی د مولا د سیاست سره څه کار دی چې کله په ملک کې انتشار راشي په ملک کې بغاوت راشي د ملک اساساجات په ډوبېدو شي وی مولا څه شو قبل فرض اسلامي مسله راشي پل رحمان صاحب څه شو د ټول عالمی میډیا والام لګي وی پل رحمان خورونه د پل رحمان صاحب د یوې پارټۍ سربراه دی په دې ملک یوازې یوازې پل رحمان پارټي نه ده په دې ملک کم از کم 24-25 پارټۍ دي خلک د هغې نه ولې مطالبه نه کوي لاول وی د مولا د سیاست سره کار نشته او بیا چې مسله د دین او د اسلام او د غیرت او د پښتو راشي د ملک د اساساجاتو راشي نو بیا به اعلان کوي چې یاره مولا په دې کې څه کردار ادا کړ انشاءالله العزیز په دې مونږ مطمئن یو د الله به مجرمان یو د رب ذوالجلال به حقداران یو د الله حق به راسره وي خو لیکن یاد ساته 73 د پاکستان 73 چې کومې محسوس ادارې دي هغې په ما د ملک یوه روپۍ نه ده ثابته کړې په ورځ د قیامت هم د قوم او د ملت د یوې روپۍ به ذمهوار یم خلک وی بخنه غواړو انشاءالله چې یوه روپۍ هم راته د ملک او د ملک د اساساجاتو څوک نه بخي موږ به د دوی مجرمان یو اخري پښتنې طرف ته ځم او آی سي اجلاس شوی دی دغه اسلامي ملکونو سربراهان راغونډ چې یو ګول کانفرنس وشي مذمت وشي وی احتجاج طرف ته ولاړ شو هغه عملي شکل بیا هغې ته ور وانه چولی شي څه به وایې دغه باره کې نو تاسو ته معلومه ده چې په دې ملک کې تقریبا 52 یا 53 اسلامي ممالک دي او د هغې مشران چې کله راجمع شي نو یاد ساتي دا ډېر حساس مسلې وي نو هغوی په یو طریقې کار سره هغه خپل لاهې عمل توی کی او په یو طریقې سره خپل منزل مقصود ته ځان رسوي انشاءالله العزیز زموږ د هغوی نه فرزور هم دغه مطالبه ده چې اسې مذمتې نه دي پکار پریکټیکلی عمل پکار دی او لحاظه مونږ د هغوی سره شانه به شانه ولاړ یو هر قسمه قربانو ته تیار یو مونږ د هغوی نه هم فرزور د دې میډیا په وساطت باندې مونږ د هغوی نه مطالبه کوو چې د دوی د ړومبی ځل نه دی دا د دوی دویم کرت دی او دوی سره د قطع تعلق وشي د دوی هغه سفیر د ملک بدر کړی شي او انشاءالله مونږ امید ساتو چې په دې کې به د اسلامي خلکو مضبوط اقدام وي او انشاءالله په میډیا به وګوره چې بیا مولانا فضل الرحمن صاحب څه کوي ډېره زیاته مننه کوم دا را سره ومجد مولوي صاحب داغوی نن دغه پوښتنه کوله چې په سویډن کې کوم واقع را پیښه شوې ده ویل کېږي چې د دغه کس د ایران د بغداد سره تعلق لرونکی دی سویډن د هغې نه انکار هم کړی دی چې دې سره زموږ سره دغه کار مار نشته خو به هر حال دا د مسلمانانو هغه احساسات او هغه جذبات چیړل دي د دې نه بار بار مخکې هم دغه واقعیت شوی دی خو نن هغه مسلمانانو خپله د مینې هغه اظهار د احتجاج په شکل باندې وشو زه حکومت وقت ته او نور اسلامي ملکونو ته هم د خپل پلیټ فارم نه او د دوی په وساطت سره دغه خبره کوم چې دې ته دې عملي شکل ورکړی شي تر بل پروګرامه پورې خطرېب لراکې اجازه دلوي الله پامان.